سوى صفات الذات والأفعال ترا صفات الذات والأفعال ترا قديمات مسونات الزوال صفات الذات والأفعال ترا كصفات ذاتی دي كصفات الأفعال دي ټول ترن په معنا دي ټول ان ټول صفات كصفات الأفعال دي كصفات الذات دي قدیماتون دا قدیم دی ندی مسبوق بالعدم ندی مسبوق بالعدم دیتا قدیم زمانی وای چې مخکې تینا عدم نی بیا دا قدیم زمانی دو قسمه ده کله داسې قدیم زمانی چې نه مسبوق بالعدم صریح واضح عدم نه مخکې وجود نه ایو داسې ضمني عدم راتلای شي صریح عدم نه کله داسې چې نه عدم صریحي نه عدم ضمني هر چې دا چې قدیم زمانی چې نه مسبوق بالعدم مخکې تینا عدم نه صراحتاً اگر کوي عدم ضمناً لکه صفات ته الله دا قدیم دی صراحتاً مخکې آدم نشته خدا دی کنه چې الله ذات پورې خو قائم دی ذات ته الله پورې دا قائم صفات دی نو قیام غیر پورې شته چې ذات ته الله ده نو دا قیام بالغیر دا معنا د احتیاج ده نو دا ضمني آدم راغی ځکه چې یو شي کې احتیاج خدا آدمي کنه لکه تا ما محتاجو دا احتیاج دا عدم ده نو صفات د رب چې دي دا قدیمات دي یعنی قدیم بی زمان دي نشته مخکې تیرا عدم صریح صریحي عدم نشته صفاتو کې ځکه دا ازلی دي ضمني عدم لري هغه دا چې الله ذات پورې قائم دي کنه نو دا قیام بذات دا ضمني عدم ده الله پاکم قدیم ده بی زمان نه صریح عدم لري یا نه ضمني عدم لري الله پاک صریح عدم نه لري الله وجود قدیم ده نه د مسبوق بالعدم صراحتا مخکې عدم نشته محال عدم ولی واجب تعالی ده واجب تعالی خو وایي ته چې وجود عین ذاتی ذات حقیقت عین وجود ده چې عین وجود ده نو صریحي عدم خو ختم ده وجوب له وجه ضمني عدم نشته ضمني عدم دا چې بل پورې قایمي یا حاجتي بلته دا ضمني عدم ده دا نشته نو ذات الله قدیم بذات و زمان ده قدیم بذات محتاج نه دی لته وجود عین ذات ته قدیم بی زمان نه د مسبوق بالعدم وجود نه مخکې آدم نشته نو قدیم ذاتی دی ته وایي چې علت ته محتاج نه نو واجب تعالی وجود قدیم بی ذات ته علت ته نه ده محتاج وجود عین ذات ته به علت ته څنګه محتاج قدیم بی زمان ده یعنی مخکې نشته آدم نه آدم صریح نه آدم ضمني نو خو صراحتا آدم شته الله وجود عین ذات ته مخکې آدم نشته محال ده محال ان ضمني آدم شته ضمني آدم څه ده قیام بالغیر بل څه ته خو حاجت نشته لہذا ضمني آدم نشته امکان نشته بیا چې امکان مې به ضمني آدم وو ځکه امکان دی ته وایي سلب ضرورت الوجود چې ذات کې وجود نه ضروري دا بیا ضمني آدم ده چې ذات کې وجود نه ضروري دا ضمني آدم ده نو الله پاک صفات الله ذات سبحانه دې کې ونشته امکان نو الله ذات قدیم بذات دا چې علت ته محتاج نه ده الله ذات قدیم بزمان دا معنا چې ادم نه لري مخکې نه ادم صریح لري ځکه واجب ذات ته بیا وجود عین ذات ته بیا به ادم صریحي څنګه راځي انا ادم ضمني لري
ضمني عدم چې امکان وي پکې چې امکان وي به عدم ضمني راته ځکه امکان کې حاجت دي حاجت امکان ضمني عدم ده الله واجب ده نه صریح عدم شته ځکه واجب الوجود ده وجود عین ذات ده ان ضمني عدم شته جواز الاحتیاج دا نشته پکې چې دغه حاجت دي ولې واجب ده بیا واجب خو وای دي چې دغه حاجت نه مسونات الزوالی صفات الذات والافعال ترن که صفات ذاتی دي چې صرف ذات سره انحصاري که صفات الافعال چې غیر ته اضافتي لکه مونږ ویل احیاء اماتت بل ته حیات ورکول دا ور غیر ته اضافت ده بل ته موت ورکول دا غیر ته اضافت ده اعزاز بل ته عزت ورکول غیر ته اضافت ده دا عزت ورکول اذلال بل ته ذلت ورکول غیر ته اضافت ده دا که صفات ذاتی که صفات الافعال دي ترن ټول قدیمات مسونات الزوالی دا ټول قدیم دي مسونات الزوالی دفع دې سوال کې چې قدیم نه مراد قدیم به ذات ته قدیم به ذات خو دې ته وایي چې سره علت ته حاجت نه ادا صفات چې دي رب ته خو حاجت شته کنه آی موصوف ته دو پر قائم دي دا وینا نه دا چې قدیم نه دي چې قدیم به ذات دي ذات خو نه ده قدیم ځکه چې غیر پر قائم دي رب پر خو قائم دي خو مسونات زوالی زوال ممتنع ده عدم ممتنع ده په صفاتو د رب باندې عدم ممتنع ده عدم نه پرایي ځکه که عدم راشي به لازم شي حدوث والتالي باطلون نه عدم سابق شته انا عدم لاحق شته سابق عدم دی ته وایي چې وجود نه مخکې عدمي صفاتو وجود نه مخکې عدم نشته دا عدم سابقه ده ولی که عدم سابقه راشي بیا خو حدیث شو چې مخکې عدم وجود نه بیا خو حدیث دی لکه تا موجود ده مسبوق ته په عدم صریح یعنی مخکې عدم سابقه مونږ پاره شته نو که صفاتو پر عدم سابقه راشي بیا خو به لازم چې حدوث انا عدم لاحقه راځي ځکه عدم لاحقه خدا منه چې وروسته عدم راشي رافع للوجودي وجود ختم کی دې ته عدم لاحقه وایي چې وروسته د وجود نه بعد عدم راشي رافع للوجود چې وجود پر رافع وي لري کی نو صفات الله قدیم دي نه عدم سابقه لري انا عدم لاحقه لري نو وروسته مخکې عدم شته نو وروسته عدم شته صفات ازلی دي کنه که مخکې عدم راشي بیا به حدیثي که وروسته عدم راشي بیا به حدیثي بیا خو لازم شي خیر و د ذات ته واجب تعالی صفاتونه اخیر و د ذات ته الله کمالاتونه والتالي باطلون ذکر ویلا قدیمات مسونات الزوال دا قدیم دی محفوظ دی زوال نه عدم نه او صفات یو صفات ذات دی هغه مونږ ویلا چې صفات ذات دی ته وایي چې صرف ذات متعلقاتی غیر ته اضافت نه یو معنا بل معنا ادام ده چې صفات ذات دی ته وایي چې نفی نه نکیز راځي دا څه خبره کوي ما یلزم من نفی نکیزو چې نفی نه نکیز راځي دی ته وایي صفات ذات تکیلم قدرت دا صفات دي دا صفات ذاتی دي څه معنا نفی نه نکیز راځي که علم نفی کې خو جهل راځي که قدرت نفی کې خو عجز راځي دا صفات ذات چې نفی نه نکیز راځي ایا صفات الافعال دي هغه صفات چې افعال ته اضافه لکه احیاء اماتت حیات ورکول زید ته داسې اغنا غنا ورکول زید ته ترزیق رزق ورکول زید ته تخلیق وجود ورکول زید ته دینه غیر ته اضافت ته دې ته صفات الافعال وایي صفات الافعال چاته وایي
یو خدا معنا چې غیر ته اضافت وي، بل دا ما لا یلزم من نفي نکیزو چې نفي نه نکیز نه راځي، لکه احیا نفي کې نکیز نه راځي ځکه اماتت راځي کنه، لا احیا نه راځي، اماتت الله محیدا غیر ته حیات ورکي، نکیز هم ټیک ده، الله ممیتم ده بل ته موت ورکي. نو نه لازمیږي اماتت نه لازمیږي اماتت نه نفي د احیا. نو صفات الافعال دی ته وایي چې نه لازمیږي نفي نه نکیز، یعنی نفي د احیا نه لازمیږي نکیز چې لل احیا ده، لل احیا نه لازمیږي، بلکې اماتت په نفي د اماتت سره نه لازمیږي نکیز چې لل اماتت ده، بلکې احیا. دې ته صفات الافعال وایي، ځکه صفات الافعال هر صفت فعل ته مضاف ده، که احیا ده فعل ته مضاف ده، که اماتت ته فعل ته مضاف ده، داسې نه چې نفي د احیا راځي. که اعزاز ده خو فعل ته مضاف ده، تا ته عزت درکول، ما ته عزت راکول. که بیا اذلال ده نفي د اعزاز نه لازم، بل ته ذلت ورکول. نو اعزاز هم فعل ته مضاف، اذلال هم فعل ته مضاف. په اعزاز سره اذلال نه نفي کیږي، او په اذلال سره اعزاز نه نفي کیږي. اعزاز هم شته دی، اذلال هم شته دی. تعز من تشاء و تذل من تشاء. او ذات صفت دې کې څه فرق ده؟ ذات دې ته وایي چې ممکنه چې متصور بالاستقلالي یعنی تعقل مستقل کېدای شي. صفت چاته وایي چې نه ممکن تصور الا طبعا په تبع د غیر. ذات صفت کې خدا فرق ده چې صفات چې دي دا وجود رابطي لري، وجود فی نفسی هم لري او وجود رابطي لري. خدا دا چې وجود فی نفسی او وجود لغیره، وجود فی نفسی دا دا چې په غیر کې واخلې، چې غیر کې واخلې، نو متصور بالاستقلال نه ده. چې کوم شی وجود فی نفسی لري خو وجود فی نفسی وجود رابطي، لکه سواد بیاض، دا بیاض ده دیوال پورې قایم ده. وجوده فی نفسی هو وجوده فی غیره. وجود فی نفسی د بیاض خوشته دی خو وجوده فی غیره. هغه وجود فی نفسی د بیاض دا ده چې دا وجود فی الغیر ده په محل کې، چې په محل کې واخلې بیا د په وجود فی نفسی شته. نو وجوده فی نفسی وجوده فی غیره دا صفات دي. دا نو ذات دې ته وایي چې دا متصور بالاستقلال متعقل، ځکه نه وجود فی نفسی وجود رابطي فی الغیر. الصفات وجودها فی نفسی و وجودها فی غیره. یہ صفت وجود فی نفسی دا دا چې په غیر کې واخلې. تا علم تا پر وجود فی نفسی خو لري علم خو وجود فیکا. تا علم وجود فی نفسی دا دا چې تا پورې قائم، چې تا پورې قائم نه کې وجود رابطي کټ کې، تا نه ربط کټ کې، نو وجود فی نفسی به ختم شي. عدم رابطي مستلزم عدم فی نفسی لره. دې ته عرض وای چې وجود فی نفسی هي وجود رابطي چې ربط واخلې به د پر وجود فی نفسی. که عدم رابطي پر راوړي اما محل نه کټ کې بیا به معدوم فی نفسی شي. عدم رابطي مستلزم عدم فی نفسی لره. نو چونکه صفات دو وجود خوشته ده فی نفسی الا انه وجود فی غیره، مگر دا فی نفسی وجود دا د خپل وجود چې په محل کې واخلې. لہذا دا نه د متصور بالاستقلال بلکې تابع د محل ده. ایو ذات ته ذات ته وایي چې ممکن چې متصور شي بالاستقلال. اوس حاصل دا ده چې بعضې خلک وایي چې صفات غیر ذات دي. هغو دا مطلب ده چې صفت خو قایم بذاتي
ذات مقدم علی صفتی یا څنګه صفات عین ذاتی صفات خو قائمه بذات صفات خو قائم بذاتی ذات تقدم صفات باندې دا خو ضرورتونه ده بعض وایي چې نه صفات غیر ذات نه دي صفات عین ذات دي دا حکما وایي څه معنا یعنی ذات نه د منفک صفاتونه دا معنا ده دي چې صفات عین ذات دي لکه حکما چې وایي یعنی ذات نه د منفک جدا صفاتونه دا معنا د عینیت ده دا حکما داسې وایي چې صفات عین ذات دي یعنی ذات نه د منفک صفاتونه اهل سنت دا وایي لا عین ولا غیر نه عین دی نه غیر دی ولکه عینی وجودن لا عین ولا غیر نه دی عین ذات نه دی یعنی مفهوم عین نه ده ولکه عین ذاتی لکان ذاتا بیا خو صفات ذات شو بیا خو صفت نشه نو نه دی عین ذات مفهوما وإلا لکانت ذاتا و طالباتن غیر نه دی ولکه غیر واجب تعالی نه دا صفات غیر واجب تعالی نه وجود کې جدا حیثیت لري وجود جدا لري لازم الترکیب بخو لازم سے ترکیب من الذات و صفت و طالبات ذکر غیر نه ترکیب راځي کدا صفات غیر ذاتی ذات پر خو قائم دي ای غیر ته نه وجود غیری بخو ترکیب په واجب تعالی کې رااله من الذات و صفت وهو من المحالات او صفات ذات کم دي لکه حیات تا علم دا قدرت تا اراده دا کلام دا سمع دا بصر دا دا قدیم بالاجماع دي دا ټول صفات قدیمه دي ایو صفات الافعال دي هغه باره کې شاعر دا ویله ناظم چې قدیماتن که صفات ذات دي که صفات الافعال دي چې غیر ته اضافه دي دا قدیم دي اوس چې دا قدیم شو صفات الافعال او صفات الافعال دا خو داسې صفات دي چې غیر ته اضافت دي لکه یحیی تا ته اضافت ته ما ته اضافت ته یحیی بې د دې نه راځي چې تا ته اضافت نه اته نه مرتب ترای تا ولا یحیی نه راځي ما یحیی پس راځي چې زه په مرتبه اوس صفات الافعال خو غیر ته مضاف دي مضاف الیه ته او ناظم وایي چې نه دا قدیم دي بیا خو لازم سے قدم دے مخلوقاتو او طالبات بیا خو مخلوق هم قدیم شه ځکه صفات الافعال خو مخلوق ته مضاف دي ادا صفت مجموع طرفین ده احیا دی الله تعالی را تا ته اضافت ده چې ته نه نو تا احیا نه درغلی چې زنه ما احیا نه درغلی او دا وایي چې صفات ذات هم قدیم دي هغه ذات سره تعلق ده ټیک شو خو صفات الافعال هم قدیم دي نو صفات الافعال دا خو د مجموع طرفین صفات دي بیا خو لازم شي قدم دی عالم او طالباتن بیا خو ته قدیم زما قدیم چې یحیی قدیمه ده خو یحیی اضافت خو تا ته ده بیا خو ته قدیم شوی زه قدیم شو او طالباتن جواب داده چې صفات ذات هم قدیم دي صفات الافعال قدیم دي په اعتبار د مبادی و سره مبدا د صفات الفعل دا قدیمه ده ګوره صفات الفعل څه ده یحیی مبدا یې څه ده الله چې تا ته حیات درکې مبدا اصل خو قدرت ته الله چې تا ته حیات درکې مبدا اصل خو علم ده نو صفات الافعال قدیم دي په اعتبار د مبادی و مبدا او اصل په اعتبار قدیم دي دا مسله شو اوس احناف داسې وایي چې صفات الافعال قدیم دي لکه دا اوس مونږ ویله اشاعره دا وایي چې نه دا حدیث دي صفات الافعال خو حدیث دي ځکه دا خو اضافت غیر ته غیر حدیث ته نو صفات الحدیث صفات حدیث شو اشاعره داسې وایي احناف وایي دا قدیم دي لکه د چې ویلې دي د چې ویلې دي دا قدیم دي صفات الافعال احناف وایي صفات الافعال قدیم دي اشاعره وایي دا حدیث
ان حادثه دا صفات دي دا حدیث تطبیق یې دا ده چې اشاره وایي حدیث دي دا ټیک ده دا صفات حدیث دي په اعتبار د مضاف الیه سره ځکه حیا اضافه تا حیات ته ده ما حیات ته ده دا مضاف الیه ده نو صفات الافعال حدیث هم دي لکه اشاره چې وایي په اعتبار د مضاف الیه ولې مضاف الیه حدیث ته کنه اتا حیات ته ما حیات ته اتا موت ته ما موت ته نو مضاف الیه حدیث ده نو دا صفات حدیث دي اشاره داسې وایي دا تطبیق ده احناف وایي قدیم دي په اعتبار د مبادیو سره دا وجه دی تطبیق شو بین المذهبین چې احناف وایي قدیم دي په اعتبار د مبادیو او اصولو سره اشاعره وایي حدیث دي په اعتبار د مضاف الیه سره تورن په معنا د کل ښه دي